أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم صدق الله العظيم. محترم سامعین، اللہ رب العزت سورة الحجرات کی اصول بیانی د ژوند په معاشره کې به یو څنګه ژوند تیری د هغې متعلق او د الله او د الله پیغمبر متعلق اصول بیانوي. عزیزانو محترمو، کومه معاشره چې ده هغه کامیاب همغه معاشره ده چې په هغې کې اصول دي، قوانین دي. کومه معاشره کې چې قوانین نشته هغه معاشره نه ده، بلکې د فساد ذریعه ده. همدغرنګې الله رب العزت سورة الحجرات کې د قوانینو تذکره کوي. اول قانون الله رب العزت د خپل ذات متعلق او د د نبی کریم صلی الله علیه وسلم متعلق بیانوي. الله فرمایي یا ایها الذین آمنو، ای د ایمان والا خلکو. دلته آمنو الله رب العزت ډیر محبت سره د مؤمنانو ته خطاب کوي، څنګه چې وایي یا بنیا، ای زما زویا. دقرین الله فرمایي یا ایها الذین آمنو، ای د ایمان والا خلکو، لا تقدموا بین یدی الله. د الله نه مخکې مه ځئ. د الله نه مخکې تګ څنګه دی؟ دې متعلق د هغې نه مخکې د الله رب العزت تعارف ته ضرورت دی چې الله څوک دی. پوره دنیا کې درې قسمه خلک دي چې د الله رب العزت متعلق عقیده ده د هغوی. یو هغه خلک دی چې الله بالکل نه مني، هغې ته دهریه وایي. او دویم هغه خلک دی چې الله خو مني، د الله نه علاوه نور معبودان مني. یعنی څنګه چې هندوان دي، بتمت دي، هر شي دپاره خپل یو بت مقرر کړی دی او هغې ته خدای وایي. او دریم هغه خلک دی چې الله رب العزت یو ګڼي، په هغه سره یو هېڅوک هم شریکوي نه. نو الله رب العزت اولو دوو د رد دپاره عقلي دلایلونه ورکوي، ځکه چې معاشره کې هغه سړی قرآن او حدیث چې څوک نه مني، چې اهل باطل او کفار دي، الله رب العزت د هغوی مطابق قرآن پاک کې عقلي دلایل هغوی له ورکړي دي. اول دلیل د سورة بقره آیت نمبر 21 او 22 کې فرمایي الله رب العزت یا ایها الناس اعبدوا ربکم الذي خلقکم، ای زما بندگانو عبادت کوئ د خپل رب، الذي خلقکم، هغه رب چې تاسو یې پیدا کړي یاستئ. الله عقلي دلیل ورکو چې ای بنده ته چا پیدا کړی؟ خپل ځان ته وګوره او دا تصور وکړه چې څوک پیدا کوونکی والا ذات شته دی، هغه باندې ایمان راوړه. والذي من قبلكم لعلكم تتقون، الله وی تاسو نه مخکې چا پیدا کړي وي؟ الله رب العزت وی تاسو نه مخکې کوم خلک چې وو هغه چا پیدا کړي دي. هغې ته وګوره او سوچ او فکر وکړه او چې الله باندې ایمان راوړه. هغه خلکو باندې یعنې الله باندې ایمان راوړه چې تاسو نه مخکې کوم خلک مخلوقات الله پیدا کړي دي. الله رب العزت دریم عقلي دلایل دلته بل ورکوي، الذي جعل لكم الارض فراشا، الله هغه ذات ده چې خوره کړې ده ستاسو لپاره ځمکه. الله وایي دې ځمکې ته وګوره، دا ځمکې پیدا کوونکي والا څوک ذات شته دی، په هغه باندې ایمان راوړه. څلورم دلیل الله فرمایي والسماء بناء، وایي اسمان مې تاسو لپاره چت ساز کړی دی، دې اسمان ته وګوره، ایمان راوړه په الله په ذات باندې. وانزل من السماء ماء، الله وی هغه ذات څوک ده چې د اسمانونو نه بارانونه نازله کوي، دې بارانونو ته وګوره په الله باندې ایمان راوړه. فاخرج به من الثمرات رزقا لكم، الله وی چې دې اوبو سره ستاسو لپاره میوې پیدا کومه، راوباسم د ځمکې نه. رزقا لكم، رزق د ستاسو لپاره په دې کې. نو الله یو عقلي دلیل بل ورکو، دا په ځمکه کې کوم میوجات پیدا کیږي او اسمان نه چې کوم اوبه وبریږي او اوبو سره د میوجات پیدا کیږي، دا پیدا کوونکي والا ذات څوک دی؟ نو ووایه چې څوک ذات شته دی
چې دا ټول شیونه پیدا کوونکی والا دی او دې کې د هغه خلکو رد یې وکړو چې کوم دهري او چې خدای نه مني الله مخکې فرمایي فلا تجعلوا لله اندادا وانتم تعلمون هغه خلکو رد یې وکړو چې د الله نه علاوه نور معبودان هم ګڼي یعنی څنګه هندوان دي بتمت دي الله ته فرمایي چې د الله سره څوک شریکوي ما وانتم تعلمون دې حال کې چې تاسو پیژنئ چې الله یو دی او بل ځکه الله فرمایي وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم ستاسو خدای یو خدای دی نشته د عبادت لایق مګر الرحمن دی او رحیم ذات نو معلومه ده شوه چې الله یو دی د الله نه علاوه بل ذات د عبادت لایق نشته دی الله رب العزت عقلی دلیل نرستا دا فرمای یا ایها الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی الله دا الله نه مخکې مزه چې الله یو انسان وپېژني د هغې باوجوده نافرمانۍ نه کوي نو ووایه چې د الله حدود کراس کوي لا تقدموا بین یدی الله دا مراده الله وی ولا تقربوا الزنا زنا خواله مه ځئ غلط کارونه چې دي هر کار چې الله منې کړی د الله رسول منې کړی هغې خواله مه ورځئ ځکه الله ذات خو هغه ذات دی چې هر څه پېژني ان الله على كل شيء قدير الله رب العزت پر شي باندې قدرت ایښودونکی والا ذات دی ان الله علیم بذات الصدور ستاسو په زړونو کې الله وایي چې کوم خیال پیدا کېږي زه هغه هم پېژنم ان الله بما تعملون خبیر تاسو کوم عملونه کوئ هغې نه زه خبردار یم نو معلومه دا شوه چې الله رب العزت هر وخت به موږ باندې موجود دی او هغه هر څه ویني نو بنده له پکار دی چې د الله رب العزت نافرماني نه کوي نو الله نه مخ کېدل مراد نافرمانی ده نن په پورا دنیا کې دا وبا خوره شوې ده د کرونا هر سړی د دې وبا نه متاثره دی نو یا ساتي حدیث یو مفهوم دی چې کوم قوم کې د ابن ماجه حدیث دی بحیايي عامه شي نو الله داسې عذابونه هغوی باندې مسلط کوي داسې بیماریان مسلط کوي چې هغه مثل نه دی نو دې وجې نه نن موږ باندې چې دا مصیبت راغلی دی دا آفات راغلی دا یره موږ باندې راغلی ده زموږ ګناهونه دي معاشره کې وګوره بحیايي عامه ده ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس الله وایي دی په سمندرو کې او په خشکۍ کې کوم فسادات پیدا کېږي دا د انسان خپل عملونه دي نو معلومه دا شوه د الله حدودو نه مخکې وتل څه دي دا د الله نه مخکې تګ دی نو موږ له پکار دی چې خپل ګناهونه منو توبه وکړو او آینده دپاره د هر قسم ګناهونه د بچ کېدلو الله نه توفیق غواړو الله رب العزت دی کوم دا درس شوی په دې باندې عمل کول توفیق راکړي واخر دعوانا الحمد لله رب العالمین